फिजिक्स इंट्रोडक्शन چې دا موږ کوونه ٹھیک ده فزیکس چې دا د کوم ورډ ته چې کوم لیدای شي د فزیکس دا ډیرایو شو ده د ایو گریک ورډ نه فیزز نه چانه فیزز نه فزیکس چې کوم ورډ دا ایو گریک ورډ فیزز نه څه شو ده ډیرایو شو ده د فیزز مطلب دا نیچر څه مطلب دا نیچر نیچر باره کې څه کول سټڈی کول نیچر انډرسټینډ کول نیچر کې څه دي میټر دا انرژي دو د دواړه انډرسټینډ کول او د دوړو په مانس کې ریلیشنشپ فایند کول چې میټر د انرژي سره څه تعلق ده انرژي د میټر سره څه تعلق ده دا موږ چې د سټڈی کوو فزیکس ډیفینیشن کوو چې هغه کې موږ د فزیکس چې څومره اسپیکټس دي چې هغه موږ یو شارټ غونډه ډیفینیشن کې ایکسپلین کو هغه ډیفینیشن به څه ده چې برانچ اف فزیکس in which we study about matter energy and their mutual relationship دې کې موږ سټڈی کوو میټر دې کې موږ سټڈی کوو انرژي او د دوی په مانس کې ریلیشنشپ یا هغه برانچ ته فزیکس چې موږ میټر سټڈی کوو انرژي سټڈی کوو سپیس سټڈی کوو ټایم سټڈی کوو او دوی په مانس کې څه سټڈی کوو میوچوال ریلیشنشپ اوس میټر تشتي هر هغه شای چې هغه زوی نسی اور وزن لري ماس لري وزن مطلب ویټ نه ده وزن مطلب دلته ماس چې کوم ده هغه د کوانټیټي اف میټر د میټر سلور سټیټس دي سالډ لیکوډ اینډ ګیس اینڈ پلازما ٹھیک ده اوس میټر نه بعد انرژي شولا انرژي ابیلټي ټو ډو ورک یو جسم کې د چارې کوونه سمره صلاحیت تا میټر انرژي ته سرنګي کنورټ کیږي انرژي میټر ته سرنګي کنورټ کیږي ٹھیک ده او د دوی په مانس کې څه تعلق تا د سټڈی د بیسیکلی موږ سيو فزیکس او د ساينس فزیکل ساينس برانچ تا اوس دوی په مانس کې څه تعلق تا د آینسټاین او ایکویشن سره مستشیلیو هغه د E is directly proportional to m کې E انرژي m ماس تا او د شدا پروپورشنالټی دو مطلب څومره زیاته انرژي امر بزیوتا ماس وی څومره زیات ماس وی امر بزیوتا انرژي ونه سکیډي کریټ کیش یا یو ماس موو کوونه د څومره انرژي ریکوایرډ وی proportionality ختمه کړي په دې ته شو لګوا کانسټنټ ا کانسټنټ څه ده c square کې کانسټنټ اف proportionality یہ c square 4 دلته کې دا دوه چې د ایکویشن رائټ هند ساید بیلانس کا چا سره لیفت هند ساید سره اوس انرژي چې دو ا ماس سره کنورټ کیږي ماس انرژي د سره کنورټ کیږي د پر موږ دوا پروسس یو پہلا پروسس د پیر پروډکشن چې دا اګه مشکو چې فوټان روشي دی هائی انرژي والا د نیوکلیس سره انټریکشن وکړي چې ته کنورټ شي پوزټران اینڈ الکترون فوټان انرژي دو پوزټران الکترون والا پارټیکل دی د ماس اوس دلته کې د انرژي پارټیکل تا ماس ته کنورټ شولا دی پروسس موږ پیر پروډکشن یو ته میټریلایزیشن یو سویتیو میټریلایزیشن کنه دا پیر انهیلیشن دا پیر انهیلیشن دی انورس تا کې پوزټران او الکترون دواړه خپل کې څه وشي سره انټریکټ شي څه شي نه جوړ شي فوټان څه ده انرژي اوس دلته څومره انرژي جوړه شولا څومره ماس و یا څومره ماس نه څومره انرژي جوړه شو د ټولو کې چې خپل کې تسرنګ انټریکشن اربوسه دا چې ساينس کوم برانچ کې موږ سټڈی کوو دا بیا فزیکس ټیک ده